بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن د مایکروسافټ وینډوز دویم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په دې خبره کوو چې لومړی کې وینډوز دی څه شی سو دا د وینډوز تر ټولو لنډ تعریف دی چې وینډوز از ا سیسټم سافټویر through which we run hardware. وینډوز موږ سره یو سیسټم سافټویر دی. موږ پرون په درس کې ویل چې سافټویرونه موږ سره په دوه ډول دي، یو سیسټم سافټویر سو بل اپلیکیشن سافټویر سو. نو دلته تعریف کې هم موږ همدغه خبره تکرار کړې چې وینډوز از ا سیسټم سافټویر. وینډوز یو سیسټم سافټویر دی through which we run hardware. د کوم په واسطه چې موږ هارډویر رن کوو، یعنی بغیر د دې نه زموږ چې کوم د کمپیوټر هارډویر دی دا بالکل کار نه کوي. نو دغه تر ټولو لنډ تعریف دی که چېرې تاسو کوم رن د کوم په واسطه چې موږ هارډویر رن کوو یا په کار راوړو نه په کار راوستل، یو سیس په کار راوستل. اصل کې خو رن که چېرې عامه معنا یې موږ واخلو رن منډه وهلو ته وایي، خو دلته که چېرې موږ هغه معنا واخلو نو دې نه مطلب دا دی چې کمپیوټر په کار راوستل. صحیح ده؟ نو د دې وینډوز په واسطه موږ کولی شو د خپل کمپیوټر چې کوم هارډویر دی دا په کار راوړو، یعنې بغیر د دې څخه زموږ هارډویر کار نه کوي. بله خبر دا دی چې اپریټنګ سیسټم او اس دا به تاسو ډېر اورېدلی وي چې او اس میک او اس یا انډرایډ او اس یا وینډوز او اس. نو د او اس فل فارم موږ سره اپریټنګ سیسټم دی، عملیه اجرا کوونکی سیسټم، هغه عامل سیسټمونه چې موږ ورته په پښتو کې وایو، هغه سیسټمونه دي کوم چې عملیه اجرا کوي. لکه خپله وینډوز هم موږ سره یو اپریټنګ سیسټم دی. که چېرې میک ته موږ پام وکړو، میک خپله هم یو اپریټنګ سیسټم دی چې اکثره اپل کمپیوټرونو کې موږ سره وي، یا انډرایډ خپله هم یو اپریټنګ سیسټم دی چې اکثره سامسنګ موبایلونو کې دا موږ سره انسټال وي. نو کله چې هم تاسو نه یو کس پوښتنه کوي چې او اس څه معنا، نو دغه یې معنا دی اپریټنګ سیسټم. راځو اوس د وینډوز ورژنو باندې خبره کوو. وینډوز هم مختلفه ورژنونه راغلي دي او اوس هم روان دی، نوي ورژنونه یې راځي. د وینډوز چې کوم تر ټولو مشهوره ورژن راغلی و په نوي وختونو کې هغه وینډوز ایکس پي و. دې نه مخکې وینډوز 98 هم راغلی و خو هغه دومره مشهوره نه شو. تر ټولو چې کوم مشهوره ورژن یې راغی هغه وینډوز ایکس پي و چې په 2000 کال کې او دغه کلونو کې ډېر استعمالېده. هغې نه وروسته چې کوم ورژن یې راغی وینډوز 7 چې دی بیا تقریبا 2003 او 4 کې دا وینډوز 7 راغی موږ سره. هغې نه وروسته په 2012 او 2013 کې وینډوز 8 راغلی و. همداسې په 2019 کې بیا موږ سره وینډوز 10 راغی. وینډوز 10 نه وروسته اوس لیټسټ ورژن چې کوم د وینډوز دی هغه وینډوز 10 دی، وینډوز 11 دی چې نن سبا ډېر خلک استعمالوي. ما سره هم کمپیوټر کې اوس وینډوز 11 انسټال دی. او وینډوز 12 چې کوم دی ریلیزینګ ډیټ یې لږ څه 2 میاشتې ورته پاتې دي، 2 میاشتې وروسته به وینډوز 12 هم ریلیز کېږي راسي به. خو نن سبا تر دې ټایمه پورې وینډوز 11 چې دی تر ټولو لیټسټ ورژن دی د وینډوز. خو په دې وینډوز ورژنو کې دننه بیا موږ سره ایډیشنز هم شته دي چې دې کې مختلفه ایډیشنز راځي، مختلفه خلکو لپاره دا وینډوز چې کوم دی جوړ شوی. لکه لومړنی ایډیشن یې موږ سره د پرو ایډیشن دی چې دا د پروفیشنل کسانو لپاره جوړ شوی، هغه کسان چې ویب ډیولپران وي، ویب سایټونه جوړوي، یا ډیزاینرز اوسي، ګرافیک ډیزاینر یا ویډیو ایډیټرز اوسي، نو هغوی لپاره اکثره وخت پرو ورژن ښه راځي. بل همداسې موږ سره انټرپرایز ورژن دی چې دا د عامو خلکو لپاره ډېر استعمالیږي. لکه هغه کسان چې خپل روزمره کارونه د کمپیوټر په واسطه کوي کولی شي دغه یو ایډیشن انسټال کړي. یا هم د ایجوکیشن په نوم یو ایډیشن شته دی چې په ایجوکیشن داسې دی د دوی ایډیشن ځکه مختلف راځي چې وینډوز خپله موږ سره یو پیډ سافټویر دی، یعنې په پیسو دی، تقریبا $15-20 دې پروډکټ کې اخیستل کېږي. خو کوم چې موږ او تاسو استعمالو دا د دې کریک فایلونه دي، یعنې کاپي شکل ورته ویلی شو. دا اکثره ایرانیان چې کوم دي، ایران خلک او پاکستانیان یا هندیان، د دوی کریک فایلونه جوړوي، هماغه فایلونه راخلي موږ ته یې په مفته راکوي. نو دا ایډیشن ځکه راځي لکه هر یو خپل بیا قیمت لري په هر یو ایډیشن کې. لکه پرو ایډیشن که چېرې تاسو اخلی تقریبا د $9 قیمت دی. همدغسې انټرپرایز بیا لږ قیمت ارزانه کېږي، ایجوکیشن چې دی تقریبا بیخي ارزانه کېږي. بل د کور لپاره که چېرې تاسو وینډوز انسټالول غواړئ کور کمپیوټر لپاره، نو هغې لپاره کولی شئ د ہوم ایډیشن انسټال کړئ، یا سنګل ہوم یو کس که چېرې کمپیوټر استعمالوئ په کور کې، نو هغې لپاره سنګل ہوم په نوم یو ایډیشن شته دی. د دې خاص هغه دا دی، مقصد دا دی چې په دې کې اشخاص مشخص شي که نه چې دغه یو کس وینډوز انسټالوي، دغه یو کس د استعمال لپاره استعمالوي. په پرو کې چې دی بیا موږ سره فیچرز ډېر زیات وي،
یعنی که چیرې موږ پام وکړو بیډ لاکر دې نه وروسته به موږ خبره وکړو په یو موضوع باندې بیډ لاکر چې ورته وایي چې هر فایل ته هر ډرایو ته موږ کولی شو یو جدا پاسورډ ورکړو چې د پاسورډ په ذریعه بیا موږ خلاصوی شو یا یو یو اس بي ته پاسورډ ورکړو نو هغه کار بیا موږ سره په پرو کې کېږي خو په هوم کې بیا موږ سره هغه کار نه ترسره کېږي نو دغسې یو څه چینجز پکې راغلي په د ایډیشنز کې خو تر ټولو ښه ایډیشن چې کوم دی اکثره خلک چې انسټالوي پرو ایډیشن دی ځکه موږ او تاسو ته خو په پیسو نه دی ټول کریک فایلونه راځي فري نو موږ کولی شو د پرو ایډیشن څخه استفاده وکړو دې نه وروسته مسله د دې دی چې حد اقل باید موږ سره څومره ریم وي په کمپیوټر کې که چیرې موږ غواړو ونډوز 11 انسټال کړو ریم فل فارم باندې هم ځان پوهېږي چې دې فل فارم دی ریન્ડم اکسس میموري نو د ونډوز 11 لپاره چې کوم د دې افیشل ویب سایټ دی ریکوایرمنټ 2 GB لیکلی خو 4 GB کې دومره څه خاص کار نه کوي اکثره وخت کې مسلې پیدا کوي اکثره وخت کې هینګ کېږي جام کېږي نو مسلې پکې ډېر پیدا کېږي حد اقل باید تاسو سره 8 GB ریم په کمپیوټر کې واوسي که چیرې تاسو غواړئ ونډوز 11 انسټال کړئ او که څومره ډېرېږي 14 GB وي 32 GB وي یا 64 GB وي نو دا خو بیخي ښه دی ځکه ستاسو کمپیوټر به ډېر تیز کار کوي نو ریکوایرمنټ د 4 GB نه شروع کېږي که چیرې تاسو غواړئ چې ونډوز 11 انسټال کړئ 4 GB کې هم تاسو دا کولی شئ انسټال کړئ بله څنګه وینډوز د وینډوز انسټالیشن طریقه به تاسو ته د دې کلاس په ان کې هم وښیم لومړی خبره موږ سره دا دی چې تاسو سره باید یو آیسو ایمیج اوسي د وینډوز آیسو ایمیج به تاسو د مایکروسافټ افیشل ویب سایټ نه هم ډاونلوډوی شئ او دغه ما سره د وینډوز آیسو ایمیجز دي چې په دې باندې وروسته په تفصیل خبرې کوو دا د وینډوز 10 آیسو ایمیج دی دا د وینډوز 11 آیسو ایمیج دی چې دا فایل به ته اخلې په خپل فلش کې به دا پورټ کوئ یو بل اپلیکیشن دی د پاور آیسو په نوم د هغې په واسطه کولی شئ دا یو اس بي کې پورټ کړي نو دې ټولو هغه باندې کار کوو او بله خبره دا دی کولی شئ تاسو همدغه دا کمپیوټر والا چې کوم دي هغوی سره هم تیار جوړ شوي فلشونه کې وي فلش درکوي درته وایي وینډوز انسټال نه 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 هر کمپیوټر خپل ځانګړی وینډوز چې دی ټول خلکو لپاره جوړ شوی خو تاسو ته ما خبره د ایډیشنز وکړه او د دې ورژنو خبره وکړه چې هغه بیا جدا جدا دي هر کمپیوټر خپل ځان ته ورژن جدا لکه اوس زما کمپیوټر دی دا کولی شي وینډوز 10 چې کوم دی سپورټ کړي وینډوز 11 هم سپورټ کړي اکثره کمپیوټرونه دي هغه لږ ښکته وي لکه دغه کمپیوټرونه کې هم اوس که چیرې موږ وینډوز 11 انسټالوو نو لږ په سختۍ کار کوي لږ هینګ کېږي خو زما د کمپیوټر ریم چون زیات دی 8 GB دی مربوط د ریم دی او وینډوز انسټالول هر وینډوز ته انسټالوی شي هغه ستا خوښې پورې مربوط دی ریکوایرمنټ په اساس باید تاسو سره جوړ وي چې که چیرې ستاسو کمپیوټر اوس غواړئ وینډوز 11 پکې انسټال کړئ ما تاسو ته ریکوایرمنټ وویلې چې 4 GB باید حد اقل اوسي که 4 GB نه کم وي ستاسو ریم وینډوز خپله درته نه انسټالېږي 11 هلته تاسو ته ایرر درکوي وایي ستاسو ریم چې کوم دی 4 GB نه کم دی نو که چیرې پورته وي نو هغه خو بیخي ښه دی ریم کې ولې نه ریم کې تغییر راوستی شو ریم اخیستلی شو موږ د اصل کې زموږ چې کوم هارډویر دی سرکټ کې موږ سره 2 ځایونه وي د ریم لپاره 2 سرکټه وي موږ سره چې دواړو کې موږ کولی شو ریمونه ځای پر ځای کړو او ریم چې دی خپل اندازه لري کولی شي تاسو 8 GB ریم واخلئ 4 GB 2 GB ان 14 GB 4 GB هم شته دي کولی شي 2 دانې 4 GB ریمونه خپل کمپیوټر کې ځای پر ځای کوي خو هغوی نرخونه هم بیا لږ زیات دي او بله خبره دا دی اوس زموږ دا کمپیوټر چې کوم دی کورای 7 دی کورای 7 دی او 3rd جنریشن دی نو دا اوس که چیرې زه په دې کې یو خوا ته جی بي اچوم بل خوا ته جی بي اچوم دا یې سپورټ کوي خو که چیرې یو خوا 14 GB اچوم بله خوا هم 14 GB اچوم هغه ریمونه دا بیخي نه اخلي ځکه دا یې نشي سپورټ کولی نو دې لپاره هم مهمه دا دی چې ستاسو کمپیوټر ورژن باید پوره وي پورته وي صحیح ده مسله دغه دی او وینډوز انسټالیشن باندې وروسته انشاءالله په تفصیل باندې کار کوو چې څنګه کولی شي یو فلش بوټیبل کړو بوټیبل کول نه وروسته وینډوز به پکې څنګه انسټالو په دې موضوعاتو کار کوو نو دلته صرف دا زده کوي چې د دې لپاره چې کوم د ریم ریکوایرمنټ دی ریم باید تاسو سره څومره وي بله خبره مهم دلته موږ سره د پروسیسر دی اکثره کمپیوټرونو کې موږ سره دغه 2 رقمه پروسیسرز راځي چې ایکس 32 بیسډ او ایکس 4 بیسډ ایکس 32 بیس پروسیسر چې کوم دی موږ سره هغه پخواني کمپیوټرونو کې موږ سره راتلل چې یعنی پروسیسینګ هغه چې کوم ډیر سلو پروسس به تر سره کولو خو ډیر په سختۍ به تر سره کولو
خو اوس چې کوم موږ سره ایکس 4 بیس پروسیسر دی دا ډېر زر پروسس اجرا کوي چې څومره قوي کار موږ ورته ورکو ډېر په لږ وخت کې موږ ته ترسره کوي. مهمه خبر دلته دا دی چې تاسو باید په دې پوه شئ که چیرې ستاسو د کمپیوټر چې کوم پروسیسر دی هغه ایکس 32 بیس وي نو تاسو به هغې ته 32 بیت وینډوز هم انسټالوئ. دغه غلطي اکثره خلک کوي بیا د هغوی وینډوز چې کوم دی ډېر سلو کار کوي. نو دا خبره باید همیشه په ذهن کې وساتئ که چیرې ستاسو د کمپیوټر پروسیسر ایکس 32 بیس دی 32 بیت وینډوز به ورته انسټالوئ او که چیرې ایکس 4 بیس دی 4 بیت وینډوز به ورته انسټالوئ. اوس اکثره خلک وایي موږ به څنګه پوهېږو چې زموږ د کمپیوټر پروسیسر چې کوم دی دا څومره دی. نو اوس دلته ما سره د سپیسي نشته دی دا د سپیسي به زه دلته راوړم هغې نه وروسته به ستاسو طریقه وښیم چې څنګه کولی شو د خپل هغه وکړو. سمپلی تاسو کولی شئ دغلته په زمونږ چې کوم د سپیسي دی په هغې باندې رایټ کلیک واخلئ. زه به دا د سپیسي دلته راوړم اوس مونږ ډیلیټ کړی هغې ځینه کمپیوټر. ښه زمونږ چې کوم د سپیسي دی دغه په دې باندې به رایټ کلیک تاسو اخلئ او دغلته به راځئ پراپرټیز ته. پراپرټیز ته د راتلو نه وروسته تاسو سره دغلته یو مینیو خلاصېږي سیټینګز کې. دلته تاسو کولی شئ وګورئ چې ستاسو د کمپیوټر چې کوم هغه دی پروسیسر دی هغه څومره دی. نو زمونږ د کمپیوټر اوس هغه چې دی کورای 7 دی 3rd جنریشن دی او دې چې کوم پروسیسر دی ګورئ ایکس 4 بیسډ د دې پروسیسر دی. نو او اپریټینګ سیسټم ما ورته سره کوم انسټال کړی ایکس 4 بیت اپریټینګ سیسټم مې ورته انسټال کړی. نو دا خبره باید ستاسو همیشه لپاره په یاد اوسي که چیرې ستاسو چې کوم کمپیوټر پروسیسر دی هغه 4 بیس پروسیسر دی نو 4 بیت اپریټینګ سیسټم به هم ورته انسټالوئ. او که چیرې ستاسو د کمپیوټر پروسیسر ایکس 32 بیس وي نو تاسو به ورته 32 بیت اپریټینګ سیسټم به هم ورته انسټالوئ. نو دې خبرې ته هم پام وي. همدغه 2 ډوله پروسیسرز موږ سره موجود دي نن سبا پورې یعنې نور ایډوانسمنټس پکې کېږي. راځئ چې پروسیسر زمونږ څومره دی دا خبره ډېره مهمه ده. که چیرې اوس اکثره خلک داسې کار کوي چې په 32 بیسډ پروسیسر کې چې کوم دی 4 بیت اپریټینګ سیسټم ورته انسټالوئ نو دا ډېر غټ مشکل جوړوي. هغوی کمپیوټر به ډېر زر هینګ کېږي ډېر به جام کېږي. نو دې مسلې ته باید ستاسو پام وي چې که چیرې ستاسو پروسیسر هغه دی ایکس 32 بیس دی 32 بیت هغه ورته اپریټینګ سیسټم انسټال کړئ. او سکرین ویډیو راځي هغه تاسو سره کمپیوټر کې یو پلیئر دی هغه به انسټال کړئ. هغه بل ریکارډر باندې کولو صحیح ده. ښه نن لپاره به بس وي همدغه صحیح ده.